O să nu, filmul lui Ganeta Uredeș și domnul duple. Nu, tata, a oaspă-chi cam zei. Black and red, Ganeta Ura, la ghi music, pe dălte-i, a oaspă-i, dălte-i, hă mă zidar, să le pe puigi. Că dar tu le genă căi și eu, găzăl gulum, cură ne genă eu. Rani și că mă, a ghi de car să rășoc, nu. O de știu, tăl băi, le că a ghi, vei ce rădați, de mână nechigi. Da, bine, îndazele că și ta supirtia e suport că vede Imran Khan de oge. Dacă de mandarei de oge, nu. Dacă de mandarei de ogină, aga suport că urt mi-am first time aga la oricare, bă, ce alea mi-a urtum de la oricare. Am mai certa urt ce alea ne de oricare. Ce alea mi-am de la oricare, eu magala mi-a oricare de. Au mazidum ce dacă de dacă te zagurăm de inșa la tala ce razi bă ha mă ha bă razi. Ha ha bă ra bă ke. Aga bă ke mă tă pădi de hudei pa cum nisi. Ce ac ne vei că na, au tata pătă ce ac te, nu aga ha bă ra bă ke. Tata da pă yakin să răvi mă ce tă puhtu film jur ca să tă ce puhtu film băi. Ce de puhtu nu vână că tu că na. مالا دا مختور کا کچرتا یو سمندر کې یو سلور اداکاران ډوبېږي جانگیر صاحب شاید صاحب عجب گل صاحب ارباز صاحب او تاسو ته دا موقع چې تاسو به صرف یو اداکار بچ کوی نو چاله به لاس ور کوی دې سلورو کې به زه چاله لاس ور کوم چاله به لاس یره زه تا ته ایمان خبر وکم او چې زه په پسیزانم ډوبم حدول به لاس ور نه کوم دا و نو پدې کې د لاس د چاله پدې کې لاس ورکم دا زدل ته پروت یم دا دومره زما چې دا هر څه تا ته پته تاسو په خپلونه وي مال چې لاس راکو چې ته دوله لاس ورکم زه ویم چې زه سره ډوب خیمه خو چې دوک یو بچ دي شي لکه اوس جانگیر غریب دی هغه د سنه خبر دی اخو ابل ګل صاحب شو اخو ځان لروره پوره یو پاکستان دی بد ځان جدا یو صوبه ده ګل صاحب او ارباز صاحب شو نو هغه ته ډوډۍ کېده بس هغه خو د دغې ماشاءالله چې دوه میزه دله هم خالي کوي شهید خان دی خبرو کې کار نه ساتي کنې ښه هغه ته د هر څه پته وي ښه هر څه ورته پته وي خو هغه په دې خبرو کې کار چرته د سپکو خلکو سپکه لهجه چرته درانه خلک درنې خبرې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو وقار جانې مې د قرار ټي وي سره په پروګرام فن او ژوند کې او یو وار بیا راغلی ما لاهور ته او څنګه چې تاسو ته مخکې هم ما ویلي وو چې مطلب کله هم مونږ لاهور ته راشو نو د میا صاحب سره زموږ ملاقات کول ضروري د هغې وجه هم دا ده چې مطلب میا صاحب هر وخت په روڼ تندي باندې په دولاسي سلام کوي او هرکلی مونږ ته وایي قدرمنو د میا صاحب سره زمونږ دوه درې ځله مرکې شوي دي هغې کې مونږ د دوی په ژوند د دوی د په فن باندې په هر اړخ باندې خبرې شوي دي نو نن مې وغوښتل چې نن د میا صاحب سره داسې یو فني مطلب مزاحیه مرکه وکړو نن به جنرل ګپ شپ لګو میا صاحب پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړی مشې السلام علیکم خوار مشې خدای دې وبخښه وقار جانې ته ښه یې که نه میا صاحب څنګه وخت څنګه تېرېږي وخ تیری کی دا اللہ کرم او شکر دا اللہ لاک لاک میا صاحب ماشاء اللہ خشی بے وختانم برابر دی او زوانی او زل بیا راغلی نہ دا خورازی زوانی چې انسان ته دړه سکون او او دے برابر ان شاء الله دے زر نه بوډا کیږي خو وقار جانې دا دنیا چې کوم دا نو دا دی ډیره زیاته بدل شو ډیر زیات خلک هم بدل شو او دروغ ډیر زیات شو دروغ نو ته پخپل وګوره لکه چې تا ته به هم دومره اندازه کیږي چې دروغ خلک زیات وایي او که رښتیا خلک زیات وایي زما په حساب سره خو دروغ خلک ډیر وایي او رښتیا کم وایي او دا د ټولو نه حزیمه شان ګناه ده چې یعنی په دې خوله چې ته دروغ وایې نو رښتیا پې ووایا رښتیا ویل لږ سخت دي خو د هغه ټایم سره خبره ختمه شي او ریزلټ انجام بیا خی د رښتیا د رښتیا د دروغ انجام بیا سي شي هغه ډیر خراب وي نو تا ته به زما زندگی زه خو شکر وباسم په دې خپل زندگی باندې خو ډیر څه نه وایم یا خو لږ وخت زما پاتې دی او خدای دې خیر کړي میا صاحب کله کله تاسو ډیر زیاتې ژورې خبرې کوئ زه وایم پولیټکس سیاست کې چرته ایسا اغستر یا مو د خوښې پارټي چرته شته اوسه پورې خو سیاست سره زموږ څه کار نه و خو چې کله عمران خان راغلی دی نو په دغې کې بیا لکه مونږ چې د هغه سړي مانداری ته ګورو او د هغه
کارګر ته گئی ته ګورو نو اوس داغه سره لګ ډیر او عمران خان د خوخت هغه می خوخ په دې ده چې ایماندار سره ده او که یو سره وای چې بېمانه نه نو زه خو نه منم ولې چې درین کاله کا هغه حکومت کړی چې هغه سکړی ټول ماته پد ما مار کړی چې دادا چم د سینې دې کړی لکه هغه چې کړی دي زما استاد زما هغه سره خوخته چې کم زما استاد پاره خې د غریب سره د پاره خې او هغه د غریب سره د پاره ډیر خې دا به نه اندازه لګی چې تاسو پی ټی آی سپورټ کوئ د عمران خان د وجه داغه او داغه د ایمانداري د وجه نه داغه د ایمانداري د وجه نه هغه سپورټ کو اوټ مېم فرست ټایم هغه لور کړ بل چاله مې اوټم نه دا ور کړ مخکې چرته اوټ چاله نه دی ور چاله مېم نه دا ور کړ او مغل مې ور کړې دي او مزیدوم چې داغه دې دغه ته زګورم نه ان شاء الله تعالی چې راضی به خامخا به راضی سوچ عمران خان مطلب د ملک لپاره ډیر سو کې ایماندار دی ډیر سو کې ایماندار دی هغه چې کله داغه چې کله وزیر اعظم جوړ شو ګورم یا چې لکه زموږ بار ملکونو قیدیان چې څومره په جیلونو کې که په سعودي کې که په دوبۍ کې که په نورو ملکونو کې هغه د لرویسل کم یو ملک به سیزل ال تلاړ وغو ته وی چې ګور دا سیزی مو دا مطلب دا یا صاحب راغلو لاهور تنن باری سټوډیو ته هم تلیو ما پروگرام میں پکے ریکارڈ کو بالکل دس خالی خالی کنڈر کنڈر تا سوچرتا دے کال نیم کے باری سٹوڈیو تا چکر لگا بولے کنا یار از دے کال کے نیم تلے ول نیم تلے چے لاٹ شمو دا اڑے میڈیر خپوشی او دا دا حل چے دے کمرا غلے کنا نو دا زمون دا منافقت تو جن دا حل را غلے پک کم ہر کار کی ہر یو کار چے زوال راضی کنا نو پاگا کاروبار کی منافقت ډیر زیات شي په دې نشرابات چې زوال راغی نو قرآن قسم په دې کې به هر وخت لکه کاروبار به په دې کېدو په دوکو نو د هغې نه څه شی جوړ شو نو دا د باری سټوډیو د حل چې ته ګورې دا خدای پاک خلکو منافقت دې دا شی جوړ کړی دی کنی نو فلمونه دي د انډیا چلیږي پاکستانی نه چلیږي انډیا فلم چلیږي که نه بالکل چې ولګي خلک وایي موبایل دی او دا دی دا موبایل هر سړي سره انډیا فلم پنه راځي نو دا زمونږ دا څنګه مونږ چې ګوره خبره ډیره اخوا لاړه شي نو مونږ وای دا کار زمونږ په مذهب کې نشته چې په مذهب کې نشته نو بیا م کوه کنه بیا څه شي لګی بیا شرمې اصل چې نشته په مذهب کې ستا ته یو اصلاحي فلم هم جوړولی شي ته اصلاحي کار هم په دې کې کولی شي که نه شي کولی خو دو بیا اخره کې وایي چې یاره دا شی زمونږ په مذهب کې نشته نشته نو بیا شرمې اصله بیا خو دې په قلاره کښېنه نو دا کم حال چې دې جوړ کړو دا دې زمونږ دې اعمال جوړ کړو چې مونږ کنی نو انډسټری لږ وخت مخکې وګوره چې د هغې څه روج اوس تقریبا دا د یو کال خبر ده کرونا نه دیخوا او فلم اوس هم چلیږي ته فلم جوړ کا میا صاحب نن سبا تاسو کار نه کوئ ډرامو کې څه وجه ده نو کار خو به کوو ډرامو کې کار کوو داسې اول کوشش کوو چې یو ډرامه خپله جوړه کړو چې او که نه څه ډرامه خو وي که نه سوچ دی دوه کسه او شته مې سوچ مې شته دی غالباً سکریپت مم ریډي پروت تر سره میا صاحب زه کو ګورم تاسو په خوانې ډرامې و ګورم د مطلب د غزل ګل سره سبا ګل سره رانی خان سره هغه ډیر زیات خپل ډرامې وي هغه اداکارانو فیمیل اداکارانو کې د سوک ته خوخه داسې اداکار او غزل ګل سبا ګل رانی هغه وخت خو خیر د سوي چې د ټولې جنکې چې وي غزل ګل هم کور نه جنې و رانی چې کوم هغه دې کار سره شوق نو خدای شته تل به لکه هغه وی چې ردا زمانه نه کیږي نو هغه وخت نه وی او ډانس ماسوم دسې خاص نه و اسې تاوې دې را تاوې بې د اخره کې خو ته بالکل پتنونې ورته واچوه او سس نو هغه ډرامې په هغې باندې خرابې کړې نو ډرامه داسې یو شی دی چې دا خو ګوره د کور د چلېدو شی دی دا خو زنانه ګوري ماشومانې ګوري نو ډرامه کې به تا هغه الفاظ هم داسې استعمالوي چې هغه هم خراب نه وي غلط نه وي نو د اخره کې هغه ډرامې سر په دې وخوړو چې پتلون ښځې ته واچوه کم ډانسونه شروع شو نو ډرامې دپاره دغه شی نه وي ډرامه به عام لکه تاسو ګورئ د خیبر چینل نه زموږ جوړیږي نو د ډرامې هغه ډایلاګ چې کمی هغې کې به هم ته ډېر خیال ساتې چې لکه داسې څه خبره ونه شي چې سبا پې تا ته څوک ګوته ونه ډرامه خلک کور کې نو ډرامه به جوړوي ان شاء الله تعالی پروګرام به ما ریډي دی بالکل سکریپ ما سره تیار پروت دی خو زما پته نه کې چې زه څه ټایم شروع کوم بیا هم نو که شروع کولم ان شاء الله تاسو به خبر شي خبرې کې به خام بل میا صاحب تاسو زیات تر د ویلن کریکټر کړو کنه د ویلن کردار به په ډرامه کې کوستا تاسو خپل ذاتی د ویلن کردار خو خویا د هیرو یاره ویلن او هیرو بس زما خو غالبا دوانه لګي ولې چې ویلن ز کوم مال مزه راکې او په هیرو توپ کې خو فرشته لکه دومره ماته خوند راکې ویلن نتا سو ډیر خوند غا ویلن تیم ویلن کړو اولنې ډرامه کې مزه ویلن نو ما او ویلن مالا مزارا کئی خودشتی چیزا کوما
ستاسو او د جهانگیر صاحب جوړی چې کوم ډیر زیات مشهور او ستاسو دوانو ډرامه چې براغله نو مطلب هغه ډیر په غټ تعداد سره خرڅېدل او خلکو به بالکل انتظار کو ستاسو د جهانگیر صاحب ډومبې ډرامه کومه یو هغه اولنۍ ډرامو سره ډولې دې مبارک شه دا خیروی پروډوسر خدای دې وبخي بم د ماکه کې بهولته سره ډولې دې مبارک شه هغه زمو د جهانگیر پیل ډرامه و داغه نه به سلسله شروع شو تاسو دوان به ریګولر راتل بیا سلسله شروع شو د هدا پور رااله چې بیا بریک شو او که صحیح بریک شو نو سپتن لیک ځا غریب چرته په کوم موضوع کې ده خو فلم نو بس یو فلم باندې کاروم نه کیږي ها خله ډیری لګه ډیری یو فلم مطلب دا دی چې هغه پیسې هم دسې غوښتلې لکه سوال چې تکې نو یو فلم باندې نه کیږي جی او یو فلم باندې نه کیږي هغه وخت کې خو به ډرامې شپږ اته اته شوټینګونه به د ورځې وو درې څلور به د شپې وو نو څه به مطلب دا دی کېدل په هغې باندې نو اوس خو ستاسو په سټوډیو کتلی نو الله دې چاته نه ښیي د کتونکو ته هم ویم چې د سټوډیو ته را نه شي مخکې به راتلل نو څه چیل پیل به وو اوس خو دا ټایم که لاړ شي نو هلته کې د یری ګرځېد نشته بالکل څه نشته دی نو دا ټول د منافقت توجې نه دار څه کیږي لکه که د دې خلکو کې منافقت نه وی که نه نو دا به ډېر ښه کار وو اوس به دا چلېدو خو زه تا ته ویم چې انډیا چلیږي او پاکستانی نه چلیږي چې دې کې څه وجه کېدای شي خپل کار سره انصاف کې هغوی خپل کار پراپر ښه طریقې سره کې او مونږ د خپل کار نه ځان خلاصو مونږ یې شرمو نو چې شرمو هغه به مخکینی به یې څه وګوري مونږ په خپل کار شرمو بل به یې څنګه وګوري زه تا ته دا په یقین سره ویم چې ته پښتو فلم جوړ کړه څه ته چې پښتو فلم وایي چې دې پښتنو ونه کتو که نه ماله دا مخ تور کړه خو چې فلم ته جوړ کړي نو اوس ته په لس ورځو کې فلم جوړ کړي نو هغه خو اول زه یم چې هغه به څه فلم یې څنګه به ته ګورې نشته که نه شپږ ورځو کې به یوه ګانه بلیک اینڈ وایټ ریکارډ کېده شپږ ورځو کې یوه ګانه د هغې به ریاسلې کېدې تر هر څه به جوړ شو په شپږ ورځو اوس په شپږ ورځو کې د شپږو فلمونو میوزک کوي نو یار بس دی که نه دومره ترقی چې یو سړی خوږي هغه کې به د کتو څه پاتې شي دومره تیز کار ته کې نو معیار به غورځې خرابې به ګلنار بیګم به راتله دلی مسلم هوټلو دلی مسلم پته وه ان کې پنځه ورځې شپږ ورځې دا نه خبره کوم چې د ګانې ریاسل به وشو نو یوه ګانه به شپږ اوو ورځو کې به یوه ګانه ټیک کېده ټیک په کېدو هغه ګانې ته اوس هم اورېدی شي اوسنو فلمونو ګانې ته اورېدی شي دومره دوپړی دک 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 نو تا ته هغه آواز پکې آواز پکې کم ځای بلیک اینڈ وایټ غانه تاوره راغي میوزیک بدلتای آواز به بدلتای خو مزیدار سړی په پویږي خوندې اوس په غانه پوی نه غانه وای نه په پویږي کان نو داغه یو خوند رنګ جدا دی دا اوسنه مخکې هغه خلک هم ډیر خسته خلکو دا اوسنه چې نه ساټ ولا خلک دی په خوده قینو کې په حساب نه پویګو زما خو بالکل دا مازه کار نه کوي دا شیخ ختم ماته کاری بالکل کدی نه پس دا یو دویم جنه مخلی نو زه نشم ویلې کستا څه خیال دی دا به زما خو خپل میا صاحب دا خیال دی چې زمونږ د خلکو ډیر زیات محدود سوچ دی که زمونږ ډایرکټران دي که پروډوسران دي هغوی دا سی صرف د بزنس طرحه د سوچ د معیار خیال نه ساتي د انډسټري به هم هله کامیابه وه چې مطلب د اکټرانو کمپرومایز کولی خپلو کې انډرسټینډنګ برابر وي چې کوم ډایرکټران دي خو چا هم د کامیابۍ سوچ نه دی کړی هر ډایرکټر پروډوسر صرف تر خپل ځانه پورې راغلی چې خپل جیب یې ډک کړی دی او تللی دی او کار یې شرمېدلی پرېښي دلته چې ګوره پروډوسر راغلی که نه لکه دې خلکو که د پروډوسر خیال ساتلی وی نو دا ځای به آباد و دلته چې پروډوسر راغلی دا خلک چې پین راوالي اول د غلا حساب کوي چې دومره به دنه وهو دومره به په فلم لګي دومره به داسې هغه غریب خبر هم نه وي د هغه حساب کتاب شوی د هغه عملنامه تیاره شي هغه به بل فلم څنګه وکړو چې ملا ماته نو دغه خوال دی که نه دلته کې ته ماته داسې ډایرکټر وښایه چې هغه یو پروډوسر له بزنس ورکړی داسې یو ډایرکټر ماته وښایه هغه که مطلب زه تا ته اوس د چا چا نومونه واخلم اوس یې بیا دا ما ته ته خبرې کې او سپینې خبرې چې کوي نو واخو بیا پیر مذهب کنځلی که نه نو داسې ډایرکټر نشته چې هغه پروډوسر له کې لږ ډېر هم هغه هغه ته پراپرټ ورکړی نو زما یقین دی چې زه یم هغه به درې شروع کړي خو نشته میا صاحب زه ځکه زیات تپوسونه ستا نه کوم ته بیا په چام نه راتړې ته ډایرکټ لګیا نه نو زه دروغ هم نه ویم لکه زه حقیقت خبره کوم حقیقت زه تا ته دا ویم چې اوس چې څومره ډایرکټران دي که نه ماته داسې ډایرکټر وښایه هغه دې ماته یو ډایرکټر دې ماته دا ووایه چې ما دې پروډوسر له دا بزنس ورکړی دی نشته یو ډایرکټر هم نشته چې هغه بزنس ورکړي که ته په یو ډایرکټر زه په یو ډایرکټر باندې فلم جوړوم
نو ما یو جوړ کړم د مړه غدل ته پروت دا فلم نه ما لتور شو مال اوس نوم درازي شاباز او شاباز او په فلم کې هم داسې څه مړی پکې نه دی شوی داسې څه خبره اتره پکې نشته دی فلم نه لګي نو دغه ډایرکټر دی خدای میاں صاحب نستاو سو تنظیم نشتا دے صدا سے سو میں گروپ پکا دے چھ مطلب فلم ڈرامہ کے سستاو سو خپلو کے مسئلہ را دی چھ غد جرگے مرکے پ تور باندھی کی نی او دغه مسئلے حل کی مخ کیو وس نشتا دے اس لگا پختان نشتا دے لگا دا پختان چو گڑ دو خپل تپوس کول شی دار سا او زب بیا کولو دا خبر کوم چھ لگا تاسو دو کسان کین وے تاسو تپتا دا حق خبر بکے اغه کیا مطلب پدی دے خودے پاکم نیسی چی حق نوے کنا او تا تا پتی چی حق تے نو آگا خبر بکے خدا خلق نن سبا حقم نوے پتا نشتا چی دا دو سوچ کم طرف تا دے لکا کئیو سڑے دا سوچ کئی چی یرا زبا زم یورد دی دنیا نا با کوش کوم نو آگا خام خا لکا دا حق خبر کئی چی یرا دا دسی دا ما خدا فلم جوڑ کرد زب پدی سامنے پوش دا فلم نلگی دا دی سوجہ کی دے شی سوجہ نشی کی دے نا پدی کس وہ سب پوری پدی کی اسم نو خو چې اخره کې دا فلم دی ارشد صاحب دلی ته دغه شو د دو په ځای کې پکې یو جرګم شو زه لاړم ما هغه هر څه ومنل خو چې بیا هم زه دغه شوم نو هغه جرګه دو داسې جرګه کړې وه چې دو چرته لکه په جرګه کې چې ناست نه او نو نه پوهېږم چې د دې خلکو څه دین اسلام دی صاحب بهرحال الله دې خیر وکړي انشاءالله کوشش پکو چې مطلب د دې هم صدا سے طریقہ که په جرګۍ که په مرکۍ که په هره طریقه باندې ستاسو دا فلم چې کوم اویزان پروت دی پیسې هم بندې شوي او فلم ریډي دی خو نه په سینما کې ریلیز کیږي نه چې کوم ارشد صاحب دی هغوی هم غاړه نه کړي نو انشاءالله کوشش پکو چې د دې مناسب حل راوباسو میاں صاحب یو فني سولیدلې تپوس کوم بیا به د خپل پروګرام رانغاړم که چرته یو سمندر کې یو سلور اداکاران ډوبېږي جهانګیر شاید عجب ګل ارباز او تاسو ته دا موقع چې تاسو به صرف یو اداکار بچ کوئ نو چاله به لاس ورکوئ څوک څوک جهانګیر صاحب شاید صاحب عجب ګل صاحب ارباز صاحب دې سلورو کې به زه چاله لاس ورکوم چاله به لاس ورکوم یره زه تا ته ایمانن خبر وکم چې زه به پسې ځان هم ډوب کړم خو دوله به لاس ور نه کړم نو پدې کې د لاس د چاله پدې کې لاس ورکم دا زه دلته پروت یم دا دومره زما چې دا هر څه تا ته پته تا اوس تا په خپلو ونه وي ما له چا لاس راکړو چې زه دوله لاس ورکم زه ویم چې زه ورسره ډوب خیم خو چې دوکې یو بچ دی شي کې زه به کوشش کوم چې منځ ته کوم چې زه ورور مې په مخه دیخه لکه ګوره دا هله کیږي که نه لکه ستاسو خبره چې یو ټیم ورته نو بیا سړی هر څه کوي لکه اوس جهانگیر غریب دی هغه د څه نه خبر دی آخو بل ګل صاحب شو آخو ځان له روره پوره یو پاکستان دی جدا یو صوبه ده ګل صاحب و ارباز صاحب شو نو هغه ته خو ډوډۍ کېده بس هغه خو د دغې ماشاءالله چې دوه میزه دله هم خالی کوي شهید خان دی خبرو کې کار نه ساتي کنی ښه هغه ته د هر څه پته وي ښه هر څه ورته پته خو په دې خبرو کې کار میاں صاحب که ستاسو د فلم باندې چې عجب ګل صاحب اربا صاحب جهانگیر صاحب او شاید صاحب دوی کینی د جرګې په طور نو تاسو څه وچې به حل روزي هغه ټیم به روزي دلته په نشه فلم پسې په دوو ورځو کې تنظیم جوړ کمیټي جوړیږي تنظیم جوړیږي د هغې باس کیږي او زما فلم دی کلچر فلم دی هغې کسې شی دی هغه خو زه لګړ فلم د هغې دپاره تنظیم جوړ کړو څه څه جوړ کړل زما فلم کې خو هغه شی نشته دو چې کینی د دې وړ په هغه ټیم باندې د دې فیصله کیږي خو دو کول نه غواړي زړګیه ډېره مننه قدرمنو دا و میا صاحب او دا میا صاحب چې ستغې سپورې خبرې لږې وکړې نو دا وایي ځمکه هغه سوځي چېرته چې اور بلیږي خامخا د دوی سره داسې څه واقعګانې شوي ځکه د دوی په زړه باندې غبلاس یې انشاءالله زه به خپل ممکن کوشش کوم چې د دوی کوم فلم دی د باز او شباز په نوم باندې هغه د چا سره هم اویزان دی کوشش به کوو سه جرګې مرکه په ذریعه باندې به انشاءالله دغه فلم راوباسو هغه فلم هم کلچر فلم دی ځکه چې میا صاحب په دې کار باندې پوه دی هغوی یو سټرګل کړی کوشش کړی هغه اوس هم دا خبره کوي چې ته نن هم د پښتو ښه فلم جوړ کړه نو دا پښتانه به ګوري قدرمنو دا و میا صاحب د هغوی سره د هغوی په فن ژوند باندې تفصیلي مرکه وشوه نننۍ مرکه کې پوښتنې لږې زیاتې بدلې مونږ وکړو چې دې سره مخکې مونږ وخت پوښتو درې مرکې کړې وې قدرمنو اوس ورکه خپل کوربه وکړ جانې اجازت تر بل پروګرام پورې خاد او باد وسئ الله پامان.